د وړوکي اختر نه بعد د شوال د شپږ روجې به په کومه طریقه باندې نیسو او په دې باندې الله رب العزت څه اجر ورکوي. مسلمانانو ورونو، د شوال د شپږو روجو په باره کې حضرت ایوب انصاری رضی الله عنه فرمایي چې موږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې کم مسلمان د وړوکي اختر نه بعد د شوال د شپږ روجې ونیولې نو دته به الله رب العزت د پوره کال د روجو ثواب ورکوي. یعنی دا به داسې شي لکه دی مسلمان چې پوره کال روجې ونیولې. نو دا ډیره یو د ګټې خبره ده، د مسلمان دپاره ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې پوره کال روجې نیول دا ګوره ډیر ګران کار دی. موږ دغه یو میاشت روجې ونیولې، هر مسلمان ته پته ده چې څومره مشکل کار دی. روجه نیول دا ډیر ګران کار دی، ډیر ګرانه عبادت دی. او بیا دغه یو میاشت روجې شوې او بیا موږ شپږ روجې ونیسو، د هغې په بدله کې الله رب العزت موږ ته د پوره کال د روجو اجر راکوي. نو پکار دی چې موږ ټول مسلمانان دغه روجې ونیسو. دا داسې نه دی چې خامخا به شپږ روجې هم په شپږ ورځو کې خامخا نیسې، نه، دا پوره میاشت د شوال ده چې په کومه ورځ ستا خوښوي نیسئ پکې، په کومه ورځ یې خوښوي په هغه ورځ یې مه نیسه، یو ونیسه، دوه مه نیسه، یا یو نیسه، یو خوره او یو نیسه. نو چې څنګه تا ته اسانه وي دغه شپږ روجې موږ تاسو ټول مسلمانانو ته پکار دي چې دا ونیسو. او بیا څنګه دا د پوره کال اجر په الله رب العزت ورکوي. نو قرآن کې الله فرمایي چې من جاء بالحسنة فله 10 امثالها، چا چې یو نیکي وکړه نو الله رب العزت به دته د یو نیکۍ په بدله کې 10 ګناه اجر ورکوي. لکه یو نیکي تا وکړه د دې بدله به الله رب العزت یو په 10 درکوي. دغه رنګې که موږ تاسو حساب ولګو د رمضان المبارک دغه یو میاشت روجې موږ ونیولې، د دې حساب راځي د 10 میاشتو، د 10 میاشتو حساب دی کې برابرېږي. بیا 2 میاشتې پاتې شوې ځکه کال کې 12 میاشتې. نو دا شپږ روجې چې کله موږ ونیسو الله رب العزت د دغې 2 میاشتو هغه حساب دلته کې برابر کړي. نو الله رب العزت د دغې شپږو روجو په بدله کې د شپږو روجو په بدله کې الله رب العزت د پوره کال د روجو اجر او ثواب ورکوي. نو موږ تاسو پکار دي چې دغه روجې ونیسو او ډېر